بند شو ما بند Where do you put that trap? هاته وګوره زی دلته وینې entrance سره entrance I don't care. fish وګوره fish It's a shark. fish وګوره fish Hey. Hey, go away. Go away. Go away. Hey, go away. شمس خانه څنګه ده کښتۍ اطمینان نه ده اوس پکښې سپرېږه اوانو به دا به ورخېږو د خیر سمه ده خدای مو راوله جوړ په خیر تیار ته کړه خدای دې وکړي چې روغ جوړ به یاست نن راوتلي یو په میله باندې د ملګرو سره نو ډېره ښایسته ورځ ده ښه ښایسته لمر دی خوندوره هوا ده خان محمد وای دا کوم ځای دی خان محمد دا قربانه دغه دی انوړک دی خټه کې انوړک نه عبدالله چکزی وای پون کرو ساکی داسې مستی غواړم به مې له توبو سي ساکی داسې مستی غواړم توبه مې له توبو کومه دي یارانو نه مو لایک معلومېږي نه مو کمنټ معلومېږي یو لایکونه یو زړونه پر ایله کړي که نه زه ولاړم د خدای په امان دغه ده جت بوټ ها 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 پاکم درې بجې په پاکستان کې دا ما څه وایي بیچاره موږ بیا والدی په خارج کې دي او د اوبو څپې خو نو وینئ رحیمي صاحب خدای دې راوله جوړ په خیر تیار ته کړه خدای دې وکړي چې روغ جوړ به دی نن راوتلي د ملګرو سره په میله باندې هوا اورې هم ښه خوند راکوي نه شمس خان واوره نو بالا دغه ده
جلا منصور مستی اخسته مجنون هم لیلا دا دغه دی یو قربان جسمه دا کالیفورنیا ده امریکا ده امریکا او جمال خان خدای دې راوله جوړ په خیر جمال خان ډاکټر صاحب ښه جوړه په خیر راوتلی د ملګرو سره په میله باندې ته څنګه درته اماله پورې ویښه یارو دیم په کوټه کې دی بیچاره بلا ورته دا جانې ته راغلي و دا یعنې وړک ته راغلي دلته ورځ ده بلا ورته تاسو دا خوا ښکاره کوم عبدالرحیم وعلیکم سلام وعلیکم سلام زموږ سلامونه جمع تاته در ورسیږي شکر دی سلامت اوسې رحیمي صاحب موږ هم روغ جوړ تیار یو نو قدرت الله پوفل وایي سلام ټو آل فرینډز وعلیکم سلام عمران هاشمي وایي نوشي جان نوشي جان نوشي جان وایي دا میله مو نوشي جان چې راوتلي یاست شاوخوا خپلې منظرې کوو موږ خو منظرې کوو موږ بیا مثال چې لایف راسي موږ وایي چې د ملګرو هم کې دغسې یو ساعت تېر سي یو ځای ما یې وویني موږ وایي خدای دې د دې هم نصیب وکړي چې دغسې ځایونه راسي دوی خپلې میلې وکړي طبیعت سم کړي رحیمي صاحب دا دغه دی څه نومېږي کالیفورنیا ده ایرو هیډ لیک ورته وایي دا لیک نو د غره په سر کې دی عمران هاشمي وایي ځان ښکاره کړه ما نه څه که یار ته خپله منظره کوه ځکه چې ولې ته نن بالا بیا د شپې خوب نه درځي عمران هاشمي وایي جار سم وایي بېشکه بېشکه وایي نامي نغمه دې په نیولې ده او بشیر خان هم دې راغلی هغه دی یا بشیر خان خدای دې راوله جوړ په خیر تیار تکړه بشیر جان نه راسره راتللی یاره خو درته وموله چې راځه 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 بس ته ناست یې والا کار ته جوړه ورکړې ده سر نه خلاصي او باندې کنه دی بیچاره چې راغلی هغه مال ډېر یخ و نه چې د داود شاه سره راغلی سلامونه بلال خانه څنګه شکر دی الحمدلله ته څنګه یې ښه یې جوړ یې په خیر دی بشیر خان استاد چیرې دوره او بشیر خان خدای دې خوشحاله لري بشیر جان ښه ځوان دی بشیر جان سر ګرم دی هغه بیا څنګه
ته د دی سر خلاص دی والا. ته دی منګل دی. احمد شاه دا فکر کوم زما اکا دی ده. احمد شاه خدای دې راوله جوړ په خیر. خدای دې وکړي چې روغ جوړ به وي. محمد سید وایي سلامونه وروره ډېر ښایسته منظره ده. وعلیکم سلام قربان دې سم. بشیر خان وایي ساعت مو تېر دی. ونه یاره چې بس ته راسره وای بیا مو نو ښه ساعت تېرېدی. سلام روشن وای سلامونه قبول کړي. الله مو همیشه خوشحاله او سرفرازه لره. وعلیکم سلام. خدای دې تاسو هم همیشه خوشحاله او سرفرازه لري. عمران هاشمي وای ولې ځان ښکاره کوې یاره. ته یاره ته ما څه کوې خو نو ته خوب غواړې که ما غواړې. ټول ځانونه به ښکاره کړو قربانه دې. بل بچګار یا زموږ بلګار یا پښتانه ته راته تللي وو د ځان خدای دې راوړه ډېر ښه دی. هلوانجان پاکامه کې ورته ستا سره تېر شو. لکه مځکه وپرېده. ما نسمې وایي اخره مدلېږه. بشیر احمد وایي بشیر خان وایي خدای دې راوله مار کړه. سر د یو بل چا ګرم دی. یا ورور خو موږ ته معلوم دي چې د چا سر ګرم دی. نظرجان نظري وایي سلامونه جوړ ته خیر بیداره یاست کیف یاست. سلامونه نظرجان خدای دې چې جوړ دی. بس موږ ټول په پښتو کې خدای ته سم په پښتو کې لري. عمران حشمي وایي جار ته مننه ګرانه. عمران حشمي وایي کامیاب اوسه مه وروره. سلامت اوسه وروره. بس تا څنګه کامیابي غواړې د خدای. محمد سید وایي هوا مو ډېره قرار دی. اواز مو ډېر قرار دی. یا خو موزیک سلام دی یا خو اواز کم دی. بشیر خان حشمي وایي شکر دی الحمدلله ښه یم. هغه شکر دی بشیر جانه چې جوړ یې مقصد کولی شو دې خوا ته راشې. زموږ خوا ته وروره تور انډیوال کې هم سر ګرم دی. تور انډیوال ته ولاړې چېرې لاړې؟ بیاکل ته لاړې هغه بشیر جانه داوت وویل یا یاره دا کم ځای نه دی. نو څو خدای ته خپله قضاوت وکړه. خدای ښایسته ځای دی که یا وایي دا طرف کتاب وایي سلامونه ورورجانه وایي دا جانسین پاتې څه یو څو خبرې وکړه. جانسین کې هغه لکه مرغه یوازې ځای یې نه ګرېږي. یو ځای نه ګرېږي. چوپان کباب هغه بله غزله ده.
بس كنت بدنا ناكل ثلاثين داخل بس كنت زنقل ده فاضي ما خاطر بس الفيلم ده خاطر يا اخي هذا ده الكاميرا انا روانت بطيئة خلاص يا اخي كيف خاطر ناس بودي يفرق No,